بسم الله الرحمن الرحیم. دلته موږ تاسو انډیکس لرو، مارک دا وینه انډیکس دی، مارک انټری، انسرټ انډیکس او مارک سایټیشن. مارک انډیکس زیاتره وخت که مو بعضې کتابو ته فکر شوی وي د انګلیسي کتابونه چې وي د کتاب په آخره کې دا څه چې لغاتونه په دې کتاب کې استعمال شوي وي دا د دې ټولو مجموعه هلته د کتاب په آخره کې موجوده وي چې دغه لغاتونه په دې کتاب کې استعمال شوي دي. زیاتره کتابو کې د کتاب چې څه د مغلق لغاتونه وي دا یې په آخر کې ټول بیرته رااخیستې وي، هلته یې مجموعه غوندې وي چې په دې کتاب کې دغه لغاتونه استعمال شوي. نو که چېرې موږ تاسې داسې یو راپور یا یو کتاب ولرو او غواړو چې په آخر کې د لغاتو مجموعه راولو، مثلا زه یو دوه درو صفحو کې به زه مثلا یو راپور جوړوم یا کتاب جوړوم او غواړم چې په آخر کې بیا د لغاتو مجموعه هم ولرم چې ما ته وښیي چې په دې کتاب کې دغه لغاتونه استعمال شوي دغه لغت په دغه صفحه کې ده. نو د دې لپاره بیا کوم لغات چې ته غواړې چې په آخر کې د لغاتو په مجموعه کې راشي او د صفحې شماره ورسره ولیکل شي هغه به موږ تاسې انتخابو او مارک کوو به یې. مارک معنا نشاني کول، مارک کوو به یې، مارک وکلیکئ. په کوم نوم یې نشاني کوئ؟ دلته به نوم ورکوئ. کوشش کوئ چې همیشه کوم لغات چې مارکوئ په مغه خپل نوم باندې، مثلا لغات موږ تاسې انفارمیشن انتخاب کړی ده، همدا انفارمیشن کلیک یې کوئ، مارک یې. کله چې دا مارک شي وګورئ دلته د علامې پیدا شي، دلته ای ایکس ولیکل شي، دا بعضې د پاراګراف علامې دا شیان ټول پیدا شي ورسره چې دا موږ تاسې بیرته کولی شو چې د هوم نه د شو اینډ هاید مارکس نه ورکې کړو، بیرته یې راولو. نو دا لغات ما مارکو، مثلا انفارمیشن لغات ما مارکو په دې صفحه کې. دویمې صفحې ته مثلا راځم، په دویمې صفحه کې دا ټکنالوژي لغات مارک کوم. کوم لغاتونه چې زه غواړم چې راشي ټول باید زه مارک کوم. په پریفرنس کې مارک انټري دا مثلا د ټکنالوژي په نوم مارک کوم. بل یو لغات به بلم فعلا انسټیټیوټ به مثلا په دا درېیمه صفحه کې انتخاب کوم، مارک به یې دا مې مارک. څه لغاتونه چې ما غوښتل چې مجموعه کې راشي ټول باید مارک. کله چې مارک شو د علامې به فعلا ایسته کړم. بیا چې د هر ځای کې غوښتل چې مجموعه یې راشي یا فهرست یې راشي هلته به کرسر ږدئ، بیا به په پریفرنس کې دلته انسرټ انډیکس کلیک کوئ. کله چې انسرټ انډیکس کلیک کوئ ګوره دلته موږ تاسو سره انډیکس راځي. دا انډیکس دلته موږ تاسې ګوره تر څنګ ټیبل اف کنټینټ لرو چې دغه یې و چې موږ تاسې د فهرست جوړولو لپاره استفاده کړی و. بیا وینې ټیبل اف فیګر لرو چې موږ تاسې له دې ځای نه ویلی و د عکسو لپاره، فیګرز لپاره. او بل موږ تاسې ټیبل اف اتھارټیز چې هغه دا دلته یې وروسته وایو. خو اوس فعلا انډیکس د دغه لغاتو چې کوم موږ تاسې نشاني کړي که یې دې مجموعه غواړو نو له انډیکس نه به استفاده کوو. دا نور اپشنونه چې دلته دي دا ټول هغه دي کوم چې هلته مثلا لاین ورسره غواړئ چې منځ کې راشي رانشي، څه رقم لاین غواړئ، څه رقم ډیزاین غواړئ، نو چې کله یې اوکې کړو ګوره د هغه لغاتو مجموعه به ټول دلته راشي. مثلا موږ تاسې په اوله صفحه کې یو لغات د انفارمیشن په نوم مارک کړی و، نو دلته یې راته ولیکل چې دا لغات په کومه صفحه کې ده؟ په اوله صفحه کې ده. دا لغات په دویمه صفحه کې، دا لغات په درېیمه صفحه کې. نو که کله غواړو چې داسې د لغاتو مجموعه راشي نو اول به لغاتونه مارک کوو، نشاني کوو به یې. مثلا زه دا لغات په دې صفحه کې بیا نشاني کوم، مارک، په هر نوم چې مارکوي مارک به یې کې. بیا چې کله مارک شو په آخر کې یا په اول کې په هر ځای کې چې غواړئ مجموعه یې راشي هلته به انسرټ انډیکس کلیک کړئ. چون ما تغییرات راوستلي د تغییرات لپاره بیا اپډیټ انډیکس. چې کله زه اپډیټ وایم ګوره بریا لغات به هم پکې ور اضافه شي. دې شي ته چې د مارک انټري وایي. کله غواړو چې د لغاتو مجموعه راشي اول باید لغاتونه نشاني کړو او بیا له دې ځای نه انډیکس جوړ کړو. بل د مارک سایټیشن. مارک سایټیشن بیا د سایټیشن د مارک کېدو لپاره ده. سایټیشن موږ تاسې دغه ځای کې ویلی وو چې که غواړو چې مثلا دلته کتاب وي، راپور وي، هر څه چې وي د دې په هکله بعضې معلوماتونه نوشته کړو نو موږ تاسې دلته سایټیشن ته راتلو. له دې ځای نه به هم لیکو چې مثلا دا اتور یې څوک، دا ټایټل یې د دې کتاب دا راپور دا هر شی چې وي دا به منتخبو په کوم کال جوړ شوی ده، پبلیشر یې څوک ده، دا معلومات به هم لیکل. نو بیا چې به هم هر ځای کې غوښتل دلته به هم کلیک رابتلم. نو دلته مینیج سورس کې به شاید موږ تاسو سره زاړه وینې دا د شته چې د داود په نوم موږ جوړ کړی وو. دا هم ګوره شته، دا به زه کاپي کړم چې دلته راشي. دا دوه دانې شته، دا به زه دواړه کاپي کړم چې دلته راشي تر څو یې نومونه دلته راشي. داود هم شته، دا هم شته. موږ داسې چې د سایټیشن په وخت کې وویل مثلا د دې کتاب په دغه ځای کې ما دا سایټیشن اډ کړی د داود ته لیکل شوی. بل ځای کې مې مثلا دلته بیا سایټیشن اډ کړی دی ولی وینئ مثلا دغه ځای کې مې
سایټیشن اډ کړی دی. بعضې ځای کې مې بعضې سایټیشنونه اډ کړي دي. زه اوس غواړم چې د دغو فهرست هم جوړ شي. د څومره سایټیشن چې زه لرم د دغو فهرست هم زه جوړ کړم چې ما سره سایټیشنز څومره دي په کومو کومو صفحو کې دي. نو څه کار به کوئ چې اول به سایټیشن مارک کوئ. دا به انتخاب کوئ، دلته به مارک سایټیشن کلیک کوئ. مارک سایټیشن هر نوم چې ورکوئ همدغه د سایټیشن نوم به ورکو، فعلا مارک به یې کړو. دا مارک سایټیشن مارک شو. بیا وینې د علامې ورسره راځي چې د علامې که موږ غواړو چې ایسته کړو بیرته به له دې ځای نه ایسته کولی شو. دا سایټیشن ګوره ما مارک کړو، مثلا دا سایټیشن ده ولی دا انتخابوم، دا هم مارک کوم، فعلا به یې په همدې مارک. هر څومره سایټیشنز چې ولرو لکه موږ چې لغاتونه مارک کړه دا به هم ټول همداسې مارک کوو. بیا چې هر ځای کې غواړئ د دو مجموعه راشي دا به فعلا ترې ایسته کړمه د علامې. نو بیا به له دې ځای نه انسرټ ټیبل اف اتھارټیز دا به کلیک کوو. لکه مخکې چې ګوره انډیکس و پکې دا ټیبل اف اتھارټیز. نور دا سیټینګونه بیا همداسې دي چې لاین غواړئ نه یې غواړئ چوکۍ کې ګوره د سایټیشنو لیست به راشي چې د داود په نوم سایټیشن چې و کومه صفحه کې ده؟ په اوله صفحه کې. او د ولی په نوم سایټیشن چې و په درېیمه صفحه کې ده. کله که موږ بل سایټیشن یا اضافه یا کم کړو نو په هغه صورت کې به بیا موږ تاسې اپډیټ کلیک کوو تر څو هغه هم اضافه شي. دا سایټیشن او مارک انټري شو. بل په میلینګس کې موږ تاسې انولپس او لیبل لرو. انولپس د خط پاکټ ته وایي. که غواړئ چې داسې د خط پاکټ غوندې ډیزاین جوړ کړئ نو په هغه صورت کې موږ تاسې کولی شو چې له انولپ نه استفاده وکړو. مثلا زه غواړم چې یو د خط پاکټ جوړ کړم، د یو نوي صفحه راولم. نو دلته راځم میلینګس ته او انولپس کلیک کوم. انولپ چې کلیک کوو موږ سره دلته دوه شیان راځي، یو ډیلیوري اډرس راځي، یو ریټرن اډرس راځي. ډیلیوري اډرس د هغه چا اډرس ورباندې لیکي چاته چې موږ دا انولپ سینډ کوو. په انولپ کې مثلا خط مکتوب هر شی بیا وروسته ږدو که نه، نو مثلا موږ یو چاته مکتوب لیکو یا خط لیکو نو هغه یو پاکټ کې اچوو، بیا د پاکټ په سر باندې نوم لیکو چې دا چاته استوو، شماره هم لیکو، بیا لاندې یا یو کونج کې خپل نوم او شماره هم لیکو چې چا ورلیږلی ده. نو دلته تیار موږ کولی شو چې هغه شیان ولیکو. ډیلیوري اډرس چاته چې یاستئ د هغه ادرس به لیکئ. مثلا زه لیکم چې محمد داود، مثلا لیکم چې اچ آر منیجر، شماره د تلیفون هم دلته لیکم. څوک یې ورلیږي دلته د هغه کس نوم لیکم. دلته تیار د رفیع الله نوم لیکل شوی، هر څه چې وي معلومات مې دلته لیکلي. بیا موږ تاسو سره دلته آپشن شته چې دا انولپ چې ته غواړئ سایز باید څومره وي. دا کلیک کوئ. ګوره موږ تاسو سره دلته سایزونه مختلف سایزونه دي. دلته په سانتي میټر په ملي میټر ټول لیکل شوي دي چې ګوره دومره ملي میټر اوي دا ټول دي. هر یو چې غواړئ. مثلا زه غواړم چې کوم یو راشي دغه یو دی راشي. بیا دلته موږ تاسو سره ډیلیوري اډرس او ریټرن اډرس ده. ډیلیوري اډرس فونټ که غواړئ چې د دو فونټ کې تغیرات راولي، ریټرن اډرس فونټ که غواړئ چې د دو فونټ کې تغیرات راولي. اوس مثلا زه دې فونټ کې تغیرات راولم، دلته فونټ کلیک کوم. مثلا غواړم چې لږ بولډ شي او سایز یې 12 شي، انډرلاین ولري وی نه لري، کلر ولري وی نه لري. مثلا زه وایم چې دا رنګ دې هم ولري، دا د دې او دا سره هم وي دا به له دې ځای نه انتخابوو. مثلا زه وایم چې دا د فونټ ایلس وي، بولډ دی او دا د اورنج کلر ولري. بیا فاصلې څومره وي د صفحې له لیفت او له ټاپ نه فاصلې هم ورکولی شي د لیفت او ټاپ نه. خو چې کله یو کې اوس که غواړئ چې راسنې پرنټ کې دا به کلیک کوئ، او که غواړئ چې صفحې ته راشي نو بیا ایډ ټو ډاکومنټ به کلیک کوئ. دلته به صفحې ته راشي، تیار د پاکټ غوندې ډیزاین به وي. چاته چې یاستئ د هغه نوم او ادرس به دلته لیکلی. ګوره موږ تاسو شین رنګ ورکړی او دې ته نارنجي رنګ ورکړی و. دا جوړ به شي فقط یو پرنټ به یې کړي. دې شي ته انولپ وایي که کله غواړئ چې انولپ جوړ کړئ. بل لیبلز دي. که کله غواړئ چې لیبل جوړ کړئ، لیبلز دا واړه واړه لیبلونه یا غټ لیبلونه، مثلا دا کمپیوټر باندې وګوره دا چې یو لیبل ده که نه، یا دا وینې یو لیبل، یا د بعضې شیانو د راجستریشن لپاره په دفترو کې میز چوکۍ دا ټول چې راجستر کوي داسې لیبلونه جوړوي ورباندې چسپوي. نو که غواړئ چې داسې لیبلونه جوړ کړئ نو که زه غواړم چې لیبل جوړ کړم، مثلا په دغه فایل کې به یو لیبل جوړ کړو. نو که زه غواړم چې لیبل جوړ کړم نو را به شو میلینګس ته، بیا به لیبلز کلیک کړئ. لیبل څه قسم غواړئ دلته یې جوړ کړه، هر شی چې غواړئ چې ولیکئ ورباندې. یا مثلا بعضې وختونه لیبلونه څوک چاپوي چې په هر شي نصفه یې بس اسانه به درته جوړي، فقط چسپه یې به. اوس
نو دلته به لیبل جوړ کړې، هر لیبل چې غواړې چې جوړ کړې. مثلا زه پکې نیم لیکم، دلته به ځای پرېږدم چې بیا په هر شي چسپوم د هغه نوم ورباندې ولیکم. مثلا ډیټ یا تاریخ. یو کوم شیان چې لیبل لپاره پکار وي وبه یې لیکئ. بیا دلته موږ تاسو سره د دې آپشن شته چې لیبل باید څومره وي، سایز یې. ګوره اوس که دغه یو انتخاب وي، د هایټ به دومره وي او ویډت به یې دومره وي. دا ټول ګوره مختلف سایزونه دي، هر یو چې کلیکوئ مختلف سایزونه لري. که چیرې موږ تاسې داسې یو لیبل انتخاب کړو چې سایز یې غټ وي، نو بیا امکان لري چې په صفحه کې کم راشي، او که واړه وي بیا په صفحه کې به ډېر راځي. هر یو چې انتخابوئ نو کم غټ انتخاب کړو کم. اوس مثلا که زه دا یو انتخاب کړم، هایټ به یې 2 وي، ویډت به یې 4 وي. اوکې کوئ. اوس که غواړئ چې پرنټ شي دا به کلیکوئ، او که غواړئ چې صفحې ته راشي نو نیو ډاکومنټ به کلیکوئ، دا د لیبل به جوړ شي. نو که کله غواړئ چې لیبل جوړ کړئ، بیا به له دې ځای نه لیبل کلیکوئ. پوه شوئ په دې باندې؟ او څومره چې کارېږي 100% کې همغومره به چاپېږي، څومره چې هلته اندازه وه هغومره به چاپېږي. پوه شوئ؟ نور څوک سوال لري له اول نه تر اخره خو ټول وویلې. که چېرته څه مشکل لرئ، سوال لرئ، نو راته ویې وایاست، او که نه لرئ چې زه مخکې لاړ شم.